سي قتل بول مو بيك يا غتا قتل ده سي سبو كيجي والله مارګرو ايه تاګ كاني چې وګټو تیت چې وګټو چې میچ دی وګټو مارګرو تاګډه شي گیم خود تا گٹی تا سو سٹار خلق کے منگ غریبانان خلق کے منگ گیم خود تا گٹی لے شو آئی ایم خان وعلیکم السلام ہاں هیڅ په دې کې دا همیش ته کله کله دوزماران هلته زموږ مخالفات مخالف را نو زما سری زما په شانتي غریبانان خلق دي کنه ډیلاګ والا نشته دي کنه نو تا ته پته نشته تا کله زما لایم کې غټ گیفت کتلې دي واړه واړه والی مینه نه کتلې کله غټ گیفت کله راغله بروش خلیفې نه بل غټ گیفت نه دوه پیری ما دا بروش خلیفہ ملاو شوی دا دوه پیری ګوړه ملاو شوی دا بس زیاد خان هغه ورځ اے زیاد خان هغه ورځ میزان سره پنجره راوړی وستا لایف تا ما یو کوڅه ته ټایګر باز راو ته نو پدی پنجره کې بندوم خو والله ظالمانو سم کنجوسان یو هم پکې بار را پرې نه خو دو کینه نه دروازه کې والا اړه دا کنه هغه همنګ شاتل یو سړی پخنیخ نه کو غو سړی و د سړی رانه والله مام پنجره دروړې وا د وس باندې پنجره میرا وړو د سټیلو ما چې په از مره په کراټینګ کوا ما ویډیو ویډیو به ان شاء الله سبا نه بل ورځ به زما راځي دو سبا جواد علي ثانک یو جواد سبا مو وختي کار ته زم او ننم سبا نه بل ورځ به زما ویډیو غانې راځي مرګرو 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 د سٹار سره می گیم دے د سٹار لوګو سره شابه سپورټ وکي سپورټ وکي ګایز سپورټ نا نا سالور زیاد خان اے زیاد خان تا خو پرونم ټایګر والی دی ظالما پرونم تعالی تلی ری سات دلته غو چلګه سخت راشي غرب ور کوي دومره د غې نه کوي پرونم ټایګ ما ته ما ته لونګین نن ویلې دي چې زه ته ټایګر راول ما ته میسج وکړ لای پر شیر کا ما یې سبا می گیم نه نن ته نه شیر کوم نا نا غا چې سخت راشي ویلی دسی ویلی چې لونگین رات ویلی سبا برات ٹائگر شیر کے مرگرو یو یو گل لے گئے یو یو گل وہی دا خون کمپلیٹ شو والا وسیم تھینک یو پنشمنٹ پر سورے دار اتا وایا پنشمنٹ پر 1000 1000 ہاں تا ودے سے گھٹ لی کے مگر نہ ہم نے بنان خلے کی منتا مګه اند موږ ته چرته 5000 لیټ په غټ گیمونو کې راشي نو دام ډیر دا ما بالوګه مولا جان ثانک یو مولا جان مننه مننه مرګر مننه ثانک یو انشاء الله سبا خان افغان ثانک یو سو مچ خان افغان سبا مې میشته بس بیا به انشاء الله ګورو دا ولې یا بهر څه چالش دې دا غاځه خانه اے زیارت خانه چې دا میچ دې ما سره کې خوده ظالمه په خزانو مې درته سر کا ټاکو نه تختې دم درنا اه واه ما سره بری... خبره صحیح ده نو اوس هغه دغه خبره اوس پوره کې کوس اوس راوانی سبا یې سبا سره ټیم دې سبا 10 بجې دې دوبه سعودي 9 بجې نه نه ویډیو کړی دا راځي راته ګو وایزه کما کړنو ما وای ما خپل پاکستانیانو تاوانو نه نه کوي الکه یو سور از رستو باندې کړي وې دا دا خبره باندې یو سور از رستو کړي وې چې خپل کړي ته خو دې دوزو پاته نه لګی راکنه په دې خو ما شوم پویږي چې تختې دلې خو در خان نو ظالما نو ته خو هغه ته هم پاکستاني نو ته کم دي سي پنجابي د هندستاني دا افغانانو را ما سپورټ کوي ارځه کې ها بشیر جان نه نه هر ما بیلا يم راز باور سره کې مولو دا سره ښه ان شاء الله تاوان نه کو تاوان تا تا باندې چا تاوان نه کو در خان ولې زدل ته وادله راغلی ما زدل ته گیم کوم کو زو وادله راغلی يم ولې وعده کړی خزه ته وعده کوي ویل سکرین رېډي کوي پېښ ویل رېډي کوي ما چې څه بلا روانه ده اغه چرته زماره را روا زالما هم نه داغه داغه نه و دا خدای چا خپل خو غره تو بتو تو بتو سپورټ کوي هم یا خان اسه ټیم پوری چې تعال لایو نو باندې کړې زه ناستو هم دا کسې روټي میم نو خوړلې هغه کې مزه ډیر ای کنه
سکه مزه ډېره څه شي کې زیاد خان سکه مزه ډېره پاتې نشته نو تا ته پاتې نو چاته بوتل موتل دي نه واري مغ غار نه کې خدای ته پاکه دا کمنټس کوي وای ما سره واده وکم زه واده نه کوم نو بیا کمنټس کوي هغه کې مزه ډېرې نو څه کې مزه ډېرې تاسو له کمنټس دوی له کمنټس چلم نه ورځي نو سو کم نو کاش ما لک تعلیم کړی وای تاسو نه پیږي نه مونږ نه پیږو مونږ ماشومان تم کیوں بھاگ گیا تھا تم نے ہمارا ناک کاٹ لیا تھا والله دیکھو ابھی ہم تمہارا وجہ سے پنشمنٹ کرے تم کیوں بھاگ گیا تھا یہ بتاؤ ہم کو تم نے ہمارا ناک کاٹ لیا والله تب سے میرا ناک رو رہی ہے دیکھ پورا لال لال ہو گیا ناک صاف کر رہی ہو غم میں میرے کو روگ لگ گیا نو دا وی مخو کنا نو سید ولی شاہ تو ولی ڈیتا شوی زیارت خان والله چې زما ما درته بیا پنیشمنت کوو په ما سره دې گیم نه وی خو دې کنا سید ولی شاہ ته دې تشه وی سید ولی شاہ ته دې تشه وی سید ولی شاہ دې تشه وی راشه شاب مال ټایګر را کوس سید ولی شاہ ته دې تشه وی ته دې تشه وی راشه ټایګر را ک مال شاب زر کو سید ولی شاہ دې تشه وی والا دا والا دا پرنس دا والا نیا دوست سن اللہ تھینک یو یا اللہ خیر یا اللہ خیر یو بل ایک اور یہ فرسٹ ٹائم زیارت خان میرا سپیڈ چیلنج کمپلیٹ ہو گیا فرسٹ ٹائم وہ بھی سات پول کا عمل خان ویلکم عمل خان خدا پاک زیارت خان والله ما وی زبم د گاڑی داڑی گئی گورم چ سنگ گئی عمر ما ته ویلی وای نه نا گیم لا بزو کو دا پنیشمنٹ ٹیم کی بتخت منڈ بابا سوری گائز اے اللہ خیر نے نا آر یو گڈ گرل سو ڈونٹ use wrong words I didn't say anything wrong words this time I watch anything so I know who's wrong and who's right uska to phir bhi kitna tiger aa gaya udhar to phir bhi ek tiger aa gaya tha maine khud dekha tha main bilti bhi thi do mobile maine kis liye rakha hua hai ek pakistan ke liye ek afghanistan ke liye ye do mobile maine is ek aankh se main afghanistan dekhte dusre aankh se main pakistan dekhte ek minute teesra mobile bhi hai isse main dubai dekhte hai هلکه چا وګټل وای وای چا غټلی ودا مارګری ته پوس کای زیارت خان غټلی و او اسلی دا خو مونږ د درې ورځو نه خپل لایف کې لګي او زیارت خان غټلی و اخو چې تم نه یونو مونږ ویلی دی مونږ خو هغه ټیم کې مناستو خان تم ساړې تختی و تختی ها ولې زمنګ ډیر مارګری ستا خو لاره غلو مونږ ډیر کسان هلته کې ناستو زی بلاک کړم ما د جره بلاک نه وخت کله من ما پالو کو مام پالو کو نو چې څنګه لای وراله ما نو بیا بلاک کما بیا د بلاک نه وخت کلم بیا پالو کړم نو زه غلای ما چې ټیم کې گیم چالو شو لیټ کېدو کنه ما ته تستا آی ډی ما ترشته ما ته دا غا لای کوم شیر کړه دا غا لای ما ته شیر کړه او بیا خلکو ته نو ما لای وبن کړه بیا لاړم چې بیا لاړم بیا سره ان پالو ری ما دا ما سره فرند لیس کې ودا څنګه چل دی تا چی لائف بند کړل کنه تا چی ویزو بلې آی ډی نه راځم هغه ټیم کې ابو چې سره ساتو
وای مونږه گیم وګټو بس ته مونږ سره گیم نه کو تا چې آی ډی بند کړل لکه نه هغه چې دی اوس ما پالو بیک نه کی خو چې خلکو ته صرف وخم چې ما پالو کړی اره ټیم کې ویلې مونږه گیم نه کو بس مونږه گیم وګټل چې غي ساده کړ یو بل مبارکي ورکړ یو ټایګر پکې راغله یو جاس پکې راغله یو وړو کې شانتي ګاډې پکې راغله یو سو دسي لګ لګ باران پکې شو لګ لګ دسي هغه ته به زما چیلنج را دي چې چا په لایو کې طارق شیر ویلي د نن ویډیو کړی دا چې زما په لایو کې راشي بالکل ورته تابعدار را دي شي اوري مړه زیارت خانه چرته ما سره په دې گیم خو دلې ظالمه یو سو ټایګر خبراته ملاو شوی وی کړنو تا نه پرې د امریکې ته ته پزې درځم دنه کاس د سی کنه زو پاکستان کراچی ما قربان نظم سا سو پاکستانی ام سہیل وعلیکم سلام دا نه نه اس خبر نه دا یو میچ کو خا بیا ورزوم په بل چا باندې رور جانو خپن شي زم پاکستانی ام یو خز ذات ام ز ار غیرتی پاکستان سپا ارزه کې ولاړم چې یو قصور ته ګنا نه کنه نو زه یو انسان ته قصور نشم کولای دا پورا دنیا ګوري دا د سوشل میډیا خبر یوازې زنه دا پورا دنیا ګوري زه به ولی په یو پاکستانی بس غلط خبره کوم چې چا ته ګناي هغه ته به ګنا وای حق خبره به همیشه د حق د پاره کوي خپل قبر کې بسم لای ستاسو ګنا چې سوري هغه به الله پاک تاسو له سزا درکې انسانان به نه درکې دا حق خبره به کوي قبر ته به موږ یوازې ولی ګرم مینوالو هغه ورځ زیارت خان په لایف کې ټایګر ما لیدلې وی زه دروازې کې ولاړ وم ما وی زیارت خان نه نه دا نه یو رول بار کو نه نغلې واپس را لوم هغه چې چالي دلی سید ولی شاته ویل چې خري چې نی ورغلې دا غوازی خان تا وای یوسف سره میچ ولا غواغه یوسف سره میچ نه کړی زیارت خان ز ګوره ما یوسف سره میچ نه کړی دی مالی دلې دی سب سره اچھا دا وای یو ګل د زیارت خو سه ساجدا بس کې ولا مرګرو سکرین ټچ کې ولا سکرین ټچ کې شابه و صبح سي د سي ګلی شاه غوسه زما په لای باندې او ټایګر پکې راولې شابه هلو کسانی ونیم سوا کسان را سره نه سي شکل خبر ټک ټک نه کوي ټک ټک و گئی ګولو نه راولې بیل من نه ته و شه ډبلی کی خان شه پزر باندې پانیشمنت ته یو پانیشمنت پد پنه وکو بیا زو جاوید من نه ته شکل ویډیو ګورم روس تر اعظم سټای ډی کی شکل څنګه ویډیو ده چار پاره کړه سوي هغه بچر ته بیا پانی ویډیو کړی کنه نو مزاخی و ڈبلی کی مارگو زیارت سر افغانان بالکل پکلا کرا سر والا دی بالکل منم چی خی انسانی کنا کو استا سر خی کلاک با ار کنٹری تزی ارزے تبزی ار سے گورے پخپل زان کی دی لاول خپل زان تو گورے تاسو سنگے تاسو خی ار سرے و تاسو سرے والا دی صحیح خبر ہے زه بیمار یم زما سلورم پنځم ورځ ده د یو انډیا خزه ده زما علاج کوي مال په مال دوايي مال چای مال روټي مال میډیسن واغه د انډیا ده زه د پاکستان یم ار څه په خپل ځان کې دي دا یاد ساتي مرګرو سبانه سبانه بل ورځ ولا بل ورځ دا دوه ورځې زما د ویډیو غاني هغه دوه ورځې کې زه ای زیارت خانه دور ټایګر دی والی دی کنه په کمره کې دی لاکړی دی په دروازې کې سبا می گیم دی 10 بجې لګ راشه لګ چاند خو پکې را توکه کنه ای صحیح ده در بشو زه ستا گیم ته خامخا درځم خو ځنی وخت ستا گیم د سې چا سری چې لکه خفګان راځي نه نه غټ میچ وي ده هغه بابو نادان سره د سعودي کې چې ده صحیح ده صحیح ده نبي ګیس جو بس دې نه یو باس پکې راول دا ډیر دی زما د پاره ما ته چرته باز نه دی ملاو شي وي په دې باندې مزه باز وا ور وینم دا سې چا غالو زی زالا بخیر مننه ډیر خندا والا ویډیو دا د شکیل خاصې دا وګورم یورو تا درس یورو تا باندې بابو نادان وعلیکم سلام دغه دراله نه نه انټی یس زما بچیا زما ماشوما زما ورارا زما خوره اسا وایا
الله دې خیر کی، الله دې خیر کی. چې دا یو گیم خدای نه وګټم ظالم، دوه گیم دې رانه وګټلو. ها علی خان وعلیکم سلام. نه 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 نن می دکان کې لیدلې وی خا قربان. یس بیبی. ها نو آی ډونټ هاف واټر، آی هاف جست اونلی دیس واټر ناو، آی جست کیم. آو کان دوبای کې دي. آی ګو ان چارج اوف ورک ته ګولا شاپ، سو ناو آی جست کیم. زما ماما ستاسو کان راغلی وو. ها ها سره راغلی وو. ما ته وی ستا ماما زه خپل اختر نه پس ډېر ورځې پس لاړه واما. مړه ظالمه داسې ملګری دي چې سکرین نه ټچ کوي، ډب ګول نه راکوي ظالمانو په ما د چا ګفټونه نه شي. سبا مې 10 بجې د دوبۍ او د سعودي 9 بجې ګیم ده. زه به په کار یم، ټایم به وباسم. زه صحیح شو 15 منټه.